در هر شهر و دیار جای هست که سکوتش سرشار از نجواهای دانایی است. هیچ مدرک، هیچ اسناد، هیچ کتاب یا هیچ نشریه ما سراغ نداریم که حتی یک سطر هم در مورد کتاب بد گفته باشه. هر کتاب پل است به جهان نو و هر صفحه دریچه است رو به افقهای تازه. همه کتابتون یا کتابخانه هغه ادرس او مکان ده چې د هیواد د ترقۍ او د آبادۍ او د هیواد د خلطی اساس او بنیاد تشکیلوي. کتابخانه های عامه خانه های هستند که در دل آنها می توان صداهای گوناگون، اندیشه ها و فرهنگ ها را شنید. راش کتابتونونو ته مطالعه وکړي او دغه مطالعه د هیواد د پرمختګ، د دوی د پرمختګ لپاره، د دوی د تحصیلي پرمختګ لپاره ډیر مهم دی. امروز قدم به مکان میگذاریم که نه تنها کتاب ها بلکه آدم ها نیز قصه های شنیدنی برای گفتن دارند. در واپسین روزهای سال 1344 هجری شمسی به منظور ایجاد مرکز فرهنگی پویا و پاسخگو به نیازهای اقشار مختلف جامعه، کتابخانه های عامه در ساختار وزارت اطلاعات و فرهنگ تأسیس شدند. پیش از آن دو کتابخانه مجزا فعالیت می کردند. یکی با نام کتابخانه معارف که پناهگاه متعلمین، محصلین، نویسندگان و پژوهشگران بود و دیگر کتابخانه مستقل مطبوعات که محققان، روزنامه‌نگاران و دانشجویان سطوح عالی را به خود جذب می کرد. با تأسیس کتابخانه عامه این دو نهاد با یکدیگر مدغم شدند و تحت عنوان واحد کتابخانه عامه با شعار فراگیر کتاب برای همه آغاز به کار کرد. اینمی کتابخانه تا به امروز قریب 60 سال است فعالیت و افتتاح از ابتدا و فعالیت از این میشه ایجاد شد. قبلا هم کتابخانه البته در افغانستان یا در کابل وجود داشت، منتها کتابخانه در ادارات و در وزارات و مختص به هرگ بوده که تمام شاهزاده ها، مثلا شاهزاده امان الله، شاهزاده نصرالله، شاهزاده عنایت الله خان، هر کدام از یا اگر کتابخانه شخصی داشتن منتها در ارگ بوده که در او تنان و اراکین بلندپایه دولت حتی مامورین پایین رتبه ارگ هم از او استفاده کردن نمیتونست. چه خاصا با مردم عامه. از آن روز تا امروز این کتابخانه میزبان هزاران جلد کتاب و میلیون ها لحظه آموختن، اندیشیدن و امید بستن بوده است. با گذشت سالها این خانه دانش از فضای کوچک به مرکز پویا و پرجنب و جوش بدل شده است، جایی که نسلها رد پای داناییشان را بر جای نهاده اند. هم اقشار افغانستان از طفل 7 ساله میتونه از منابع کتابخانه عامه استفاده کنند، تا استادان پوهنتون، تا محققین، تا دانشمندان در سطوح بالا. کتابخانه عامه بر از مواد داره، منابع داره و میتونن از این استفاده کنند. همونطور که کتابخانه عامه مرکزی از نامش پیداست،
خدماتش به طور عامل منفی است، همیشگی است. تالارهای مختلف داره و این تالارها ما حدوداً 120,000 جلد کتاب در این تالارها تقسیمات شده. البته بخشبندی است که میتونن مراجعین ما از استفاده بکنن. کتابخانه صرفاً محل برای نگهداری کتاب نیست، بلکه قلب فرهنگی هر محله است. در بخش کودکان با قصه‌خوانی‌های شاد و کارگاه‌های خلاقانه، کودکان به دنیای رنگارنگ کتاب‌ها راه می‌یابند. بخش مرجع و پژوهش پناهگاه است برای دانشجویان و محققانی که در جستجوی پاسخ سکوت را می‌کاوند. کتابداران با آگاهی و مهربانی چراغ راه اند. کتابخانه عامه بخش مجلاتش برای از نخستین نشریه که در افغانستان به چاپ رسیده، سراج الاخبار شمس النهار، تا به امروز تمام اخباری که در مرکز و در ولایات به چاپ رسیده به شکل کلکسیون در تالار جراید و مجلات ما اینجا بسته‌بندی شده، کلکسیون شده و اینجا حفظ و نگهداری میشه که یک منبع بسیار خوب برای اهل مطالعه و تحقیق ما هست. و امی قسم کتاب بسیار قدیمی و نابی هم در کتابخانه عامه ما داریم که اکثریت کتاب ها بیشتر از 218 سال 220 سال میشه که در کتابخانه اونا اینجا هستن و محققین ما، مطالعه کننده های ما و کسایی که میخوان که از این منابع استفاده بکنن اونا در خدمتشان است. کتابخانه هغه ځای ده چې د هېواد وګړي کولی شي دلته په ازادانه ډول باندې راشي او د خپلې خوښې او د خپل ذوق او کتابونه مطالعه کړي ځان سره، او دا کتابونه د امانت په شکل ځان سره یوسي او دلته خپل علمي تنده په وړیا ډول خړوبه کړي. اوی در متنای عزیز ما یا مراجعین ما که فرصت از را دارن، وقت دارن که خودشان میان اینجا تحقیق میکنن، مطالعه میکنن، کلان تالارها در خدمتشان است. ولی یکی از مطالعه کننده یا هموطنان عزیز ما که فرصت از را ندارن یا وقت ندارن که بشینن در تالارها مطالعه بکنن، بخش توزیع آماندی کتاب است که اونجا یک فرم است. وقتی که دوستان مراجعه میکنن این فرم با خود میگیرن، فرم خانه پری میکنن. اگر کارمند دولت هستند، محصل هستند، متعلم هستند یا جایی که وظیفه اجرا میکنن و اگر وظیفه رسمی ندارن که در محلی که زندگی میکنن از امو بزرگ محل اونا یک تصدیق میارن. وقتی که اینجا تصدیق آوردن برشان کارت عضویت آماده میشه و این کارت عضویت وقتی که برشان توزیع شد، کارت میادش برای 1 سال است. اونا میتونن که بیان کتاب از بخش امانتی بگیرن با خود ببرن و مدت 15 روز. در صورتی که در 15 روز تانستن که کتاب مطالعه کردن، میان یک کتاب دیگی رو با خود میبرن و اگر حجم کتاب بیشتر بود نتونستن در 15 روز میتونن که یک دوره دیگه هم تمدید بکنن. کتابخانه فراتر از کتاب‌ها مکان برای پیوند آدم هاست، جای برای گفتگو، اشتراک دانش و پرورش فرهنگ. در این فضا قصه های بیشمار از موفقیت و دگرگونی شکل گرفتند. دانش آموزانی که از همین جا بر رویاهایشان رسیدند، سالمندانی که با خواندن ذهنشان را جوان نگه داشتند و خانواده هایی که لحظه های شیرین را کنار هم رقم زدند. در این کتابخانه برنامه های متنوع از جمله نمایشگاه های کتاب، کارگاه های آموزشی و نشست های نقد و بررسی برگزار می گردد. هر کدام دریچه به سوی فرهنگ و دانایی. د کابل د مرکز په شمول باندې د هېواد په ټولو ولایتونو کې د مطالعې د فرهنګ د دودولو لپاره او د غښتلتیا لپاره مختلفې برنامې او پروګرامونه په لاره اچول شوي دي.
موږ څومره معلومات چې د عامه کتابتونونو څخه لرو دغسې په عام ډول بازار کې له ناشرانو څخه لرو او څومره چې موږ له لوستو خلکو سره مخکې محصلینو سره طلبای کرامو سره علماو سره نو اسلامي امارت په راتګ سره د کتاب لوستنې فرهنګ دا غښتلی سوی ده او مسؤلین دا متوجه دي تر څو دغه فرهنګ لا غښتلی سي تر څو زموږ د هېواد په علمي لحاظ باندې بیا د کتاب لوستنې لحاظ باندې حد اقل د نورو دنیا سره یا د سیمې هېوادونو سره سیال وګرځېږي. کتابخانه عامه افغانستان طبق استانداردهای جهانی فعالیت میکنه. یعنی کتابخانه ما مطابق با مون معیارها و استانداردهای که در کتابخانه‌های کلان دنیا استفاده میشه از اون رعایت میشه عملی میشه. کتابخانه ما پیرو اونمو استاندارد است. تمام منابع که در کتابخانه عامه میآید شامل یک مرحله خدمات فنی که در کتابخانه به او گفته میشه شامل از این فعالیت ها میشه تا بالاخره یک کتاب در تالار قرار میگیره و به مطالعه و یا به دسترس مراجعین قرار داده می شود. شایان ذکر است که ریاست کتابخانه های عامه اکنون دارای 109 شعبه فعال در سراسر کشور است. 13 شعبه در کابل و باقی در سایر ولایات و ولسوالی ها. همچنین بیش از 30 کتابخانه خصوصی نیز در این اداره ثبت بوده و تحت نظارت آن خدمات فرهنگی ارائه می کنند. در میان آنها کتابخانه عامه مرکزی کابل جایگاه ویژه دارد. این کتابخانه دارای 8 تالار عمومی و تخصصی است: تالار علوم، تالار مجلات و اخبار، تالار اسلامیات، تالار افغانستان شناسی، تالار کودکان، تالار ادبیات، تالار مرجع و تالار توزیع. تمام جراید و مجلات که چی در مرکز و از ولایات اینجا میرسند باید اینجا حفظ و نگهداری شود و به شکل کلکسیون، البته ای به شکل سالوار و ماوار و ربوار جمع‌بندی بشه. بعد در ختم سال اگر حجمش بیشتر بود در یک کلکسیون و اگر حجمش کمتر بود در یک کلکسیون و اگر بیشتر بود در 2 کلکسیون. این یک بخش صحافت ما است که خوشبختانه ما این بخش صحافت هم یک شخص مسلکی از طرف وزارت محترم اطلاعات فرهنگ استخدام شد و فعلا ما در او بخش کدام مشکلی نداریم. کار به صورت بسیار منظم و دوامدارش ادامه داره. این کتابخانه در طول تاریخ خود میزبان چهره‌های برجسته علمی و فرهنگی کشور بوده است. از جمله استاد خلیل الله خلیلی، محمد علی کهزاد، پوهان عبدالحی حبیبی، عبدالرازق فانی و حیدری وجودی. در حال حاضر این کتابخانه بیش از 100,000 جلد کتاب، مجله، روزنامه و مجموعه قوانین را در خود جای داده است. کتابخانه ها عموما محل تجمع نخبگان جامعه می باشه، بخصوص استادان پوهنتون، بخصوص شعرا، نویسندگان، افراد چیزفهم عموما در کتابخانه حضور می داشته که خوشبختانه کتابخانه عامه ما هم یک زمان محل تجمع نخبگان فرهنگی از این کشور بود. مثلا شاعران زیادی در اینجا حضور داشتن و حساب می آمدن هفته یک بار 2 بار شعر می سرودن، تبادل فرهنگی می کردن، شعرهایشان یکی به دیگه بازگو می کردن، می خواندن. همچنان نویسندگان زیاد از این منابع ما استفاده کرده که این برای ما جای بسیار مسرت و خوشبختی است. از آغاز تا کنون کتابخانه های عامه در راستای تحقق شعار کتاب برای همه تلاش های فراوانی در سراسر کشور به انجام رسانده اند. از جمله این تلاش ها می توان به موارد اشاره کرد: توزیع هزاران جلد کتاب تازه چاپ شده به تمامی شعبه ها در مرکز و ولایات، اجرای مسابقات کتابخوانی در سطح ملی،
برنامه‌های قصه‌خوانی برای کودکان، رونمایی از آثار نویسندگان داخلی. البته باید یادونه وکړو چې د کتاب لوستنې د فرهنګ د دودولو لپاره یو شمېر برنامې د عامه کتابتونو ریاست دا په پلان کې لري چې د هغې څخه یو د ځوانانو ترمنځ علمي سیالۍ په لاره اچولي دي چې ځوانان وکولی شي د سیالیو د لارې نه کتاب سره اشنا شي او مطالعه وکړي. چې د مثال وړاندې کولو شو تېره اونۍ په سروبي ولسوالۍ کې د عامه کتابتونو ریاست داسې یو سیالۍ په لار باندې واچوله. په ویلایاتو کې دغسې سیالۍ دا جریان لري، وخت په وخت ترسره کېږي. برای اولین بار در یک دهه پسین سمپوزیوم ملی کتابدارای افغانستان بود که در هتل اینترکانتیننتال برگزار شد و این تمام کتابدارای ولایات افغانستان در اینجا اشتراک داشت. کتابدارای مرکز ما بود و یک تعداد کتابدارای کتابخانه‌های خصوصی. و توزیع بیشتر از 50,000 جلد کتاب در ولایات افغانستان، جمع‌آوری بیشتر از 37,000 جلد کتاب به شکل کمکی که دوستا و نهادهای خیری که علاقمند برای بخش ترویج فرهنگ مطالعه بودند کمک کردن این کتاب را به کتابخانه عامه و بعد از طی مراحل اداری و محاسباتیش این کتاب ها توزیع شد و همه قسم دفتر محترم ECQ حدوداً 33,000 جلد کتاب را در کتابخانه های افغانستان توزیع کردن، البته با هماهنگی کتابخانه عامه. و مطالعه کننده‌های ما واقعا یک ارقام بسیار چشمگیر داره که حدوداً 130,000 نفر در مرکزی ما نشان میده، البته بدون ولایات ما. د عامه کتابتونو ریاست غواړي چې د هېواد په کچه د مقالو لیکنو یا د تحقیق سیالۍ دا پلار واچي ځوانانو ترمنځ، تر څو په یو مشخصه موضوع کې د هېواد ځوان طبقه او دغسې لوستې طبقه له مختلفو مصادرو او منابعو نه استفاده وکړي تر څو یو غښتلې مقاله دا چمتو کړي او دوی بیا د جایزې و داسې د مکافاتو وړ وګرځېږي. با این همه این خانه دانایی بیچالش نبوده است. از کمبود بودجه گرفته تا تغییر الگوهای مطالعه در دنیای دیجیتال، اما با ابتکار و پویایی از جمله دیجیتال سازی منابع و برگزاری برنامه‌های متنوع فرهنگی همچنان در مسیر رشد و بقا حرکت می‌کند. موږ غواړو د افغانستان د لیکوالانو د کتابونو مخکتنې وکړو تر څو زموږ د لیکوالان نور هم تشویق شي، نور هم کتابونه ولیکي او تر څو موږ په دې علمي برخه کې موږ لا هم غني سو. بدمرغه په افغانستان کې لا هم د کتاب لیکنې یا د دغسې د لیکوالۍ او د کتابت فرهنګ لا هم کمزوری ده. کوشش کوي دغسې برنامې پروګرامونه په لار واچوو تر څو زموږ لیکوالان وهڅول شي او کتابونه ولیکي. مسابقه کتابخوانی نه تنها که ما در مرکز داشتیم، در نواحی شهر کابل، ولسوالی‌های کابل و ولایات افغانستان مسابقه های بسیار خوبی را اندازه شد. نمونه از اون مسابقه سیرت النبی بود سال قبل که در چمن حضوری کابل که حدوداً 1200 نفر در اونجا اشتراک کرده بودند و جوایز بسیار خوبی از جانب ریاست کتابخانه عامه با همکاری وزارت محترم اطلاعات فرهنگ برشان داده شد. دې ترڅنګ فی الحال موږ لګیا یو چې عامه کتابتون د الکترونیکي کتابتونو لري، ډیجیټل کتابتونو لري او د هېواد وګړي دغسې د افغانستان غیر نور اتباع د ټولې نړۍ خلک وکولی شي په انلاین شکل باندې د افغانستان له کتابتون استفاده وکړي او دا به یو نوښت وي، یو ښه ګام به وي. انشاءالله په دې باندې موږ کار روان کړی، نږدې راتلونکي کې به دا کار بشپړ شي. موږ په عامه کتابتون کې فی الحال یو سیار کتابتون لرو او نږدې راتلونکي موږ پلان دا ده چې دغه کتابتونونه 14 ته د تعداد لوړ کړو چې د کابل ښار په مختلفو نواحیو کې او دغسې مختلفو برخو کې به موږ 14 عدده عامه کتابتون دا به موجود وي تر څو زموږ هېوادوال وکولی شي په بازار کې دغسې په هر کوڅه کې په هر چوک کې په اسانۍ ډول باندې له کتابتونو څخه استفاده وکړي، خپل علمي تنده ناخوروبه کړي. آینده این کتابخانه روشن است. آینده که در آن دانش و فرهنگ برای همه در دسترس و زنده خواهد بود. کتابخانه ها
پل‌های اند میان گذشته و آینده، میان انسان‌ها و دانایی‌ها. باید یادونه وکړو چې د هېواد او یا د مملکت د مادي او د معنوي ابادۍ دپاره له علم نه بل لاره نشته او علم دا له کتاب او د مطالعې نه غیر نه ترسره کېږي. نو په همدې اساس باندې د هېواد ټولو ځوانانو ته زموږ پیغام دا ده، زموږ ارزو سمه دا ده چې دوی کتاب ته مخه کړي، علم ته مخه کړي، تر څو دا وطن او دا ښار خپله اباده کړو. د یو لړ امتحانو لپاره دلته د کتابتون ته راځم او دلته روزانه خپله مطالعه کوم. په دغه جریان کې دغه ساحه دغه کتابتون ته چې زه راځم ډېر ارامه، سوده او ډېر پاک ځای دی. زه کولی شم چې دلته تقریبا د 5 نه تر 6 ساعته پورې په ارام ډول مطالعه ترسره کړم. واقعا گپ بسیار مهم بوده. فقط درس یا مطالعه در دوران متعلمی یا محصلی نیست. کسایی را دیدیم که در خارج بیشتر از 70 سن داره که به خاطر ماستری پیشتی اینا تحصیل میکنن. ما به خاطر رشد کشور خود، به خاطر پیشرفت کشور خود برای مطالعه، برای چیزا ما ضرورت داریم. این به معنی نیست که ما از متعلمی خلاص شدیم یا از محصلی خلاص شدیم که درس اوسو بندازیم. به خاطر این مطالعه که از آدم زنده نگه می‌داره. بیخی از هر راز، هم از لحاظ طبی، هم از لحاظ حقوقی، هم از لحاظ سیاست ما آگاهی داشته باشیم بهتر است. یک انسان باید حداقل یک بار رفته یک بار کتابخانه بیاید، حداقل نخونه یک بار کتابخانه را دیده یا شوی کتاب را، شاید شوقی یا انگیزی برای کتاب خواندن پیدا کنه. خواندن کتاب مثل که انسان در نان و غذا و ضرورت است، باید خواندن کتاب هم مثل همین چیزا برای انسان ضرورت است. با هر کتابی که میخوانیم، با هر صفحه که ورق میزنیم، به این پلها جان تازه میبخشیم. بیایید این خانه های دانایی را پاس بداریم، از آنها حمایت کنیم و در کنار هم آینده روشن‌تر بسازیم. آنچه در مستند آینده خواهید دید